السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ښه به یې. ملګرو، پښتنو ته ډېر یو ضروري پیغام دی. نن سبا چې په مسنجر، فیسبوک، واټساپ باندې کم لینکونه شیئر کوي خلک ستاسو سره، د دې فائدې څه دي او نقصانات یې څه دي، او دا د څه مقصد دپاره ستاسو سره شیئر کوي. نن سبا زیات چې کوم مطلب وایرل روان دی، هغه د 30 GB فری ډیټا ازادیا پر، نو دا وایي 30,000 MB فری د ازادۍ پر دی. داسې چې کومه موقع باندې وي، د موقع مطابق مطابق تاسو ته په هغې باندې هغه داسې وی آی پی شانتې جوړوي، مطلب لکه سړی داسې اٹریکټیو جوړوي چې خلک وایي چې دا رشیا د ایم پی ورکوي، یا داسې نور څه بیلنس میلنس د دې لپاره. ملګرو، دا لینکونه تاسو سره شیئر کوي او تاسو چې په دې باندې کلیک کوي، نو دې ته تاسو دومره لاړ شئ، نو تاسو ته بیا مخکې د آپشن نه زیاده په 20 گروپونو کې شیئر کوي، 25 گروپونو کې شیئر کوي. نو مختلف لینکونه یې، شپږو لینکونه یې، جیز، یوفون، ټیلینار، نو د هر یو نیټورک لپاره جدا جدا لینک یي. نو دا هر یو ایپس لپاره، مطلب د فیسبوک، ټک ټاک، د مطلب د هر یو اکاؤنٹ لپاره ستاسو جدا جدا لینک د هک کیدلو لپاره. نو که مطلب داسې هغه داسې بل اسکرین باندې په نظر راځي، دا قسم لینکونه دي، هغه الټو والے انعام دی، وایي دا شی دی، دا شی دی. ملګرو، هر کس په دې باندې کلیک مه کوئ، بیا ستاسو د فیسبوک آی ډی هک کیږي یا د فیسبوک پیج هک کیږي، نو هغه دې قسمه لینکونه د وجه کیږي. نو مهرباني وکړئ په دې باندې دا یو بل سره مه شیئر کوئ، دې فائدې هیڅ فائدې نشته، نقصانات ډېر زیات دي. نو دې د وجه نه تاسو بیا ګورئ، نو د دې سره ستاسو د بینک ډیټیل، د موبایل ډیټا، ګیلری، هر څه ستاسو هغه کولی شي. هغه چې دا لینک باندې تاسو کلیک کوئ، ستاسو د ون موبایل سیسټم چې دی، هغه د هیکر په لاس کې شي. هیکر خو پیژنئ، نو هغه د هیکر په لاس کې شي. نو دغه یو ورکوټه شانتې پیغام ما چې ستاسو سره شیئر کړم، د پیغام کې څه معلومات او انفارمیشن وکړئ، نو ملګرو سره شیئر کړئ. د الله په امان.